الله نور السماوات سلورم باب او دا باب دې تر وصل ختم نمبر آیته پورې په دې کې بیان د مسلې د توحید بیان د مسلې د توحید او د ری مثالونه اول مسله ویم آیت ترجمه کوما بعد ازی پدی کې چې کم استعاره د غدر تخیم معنی یاد کا الله نور سماوات والارض الله نور د اسمانونو دی او د زمکو بس الله د اسمانونو او د زمکو نور دی نور څه ته وای نور ار هغه څه ته وای چې الظاهر بنفسه وی او والمظهر لغیره هغه شی چې ظاهر بنفسه وی او مظهر للغیر وی تکبل افتو ګرا اخکاری او دلتا نے چارم لے رکھا رہا دیتا خو نور وئی او دلتا خو دا نور صفت تا چاہ باری تعالی اللہ نور سماوات اللہ دسمان نظمک نور دے اس نور سنوے ما بعض علماء مانے کہ اللہ نور سماوات اللہ حادیو اہل سماوات والارض ذکر د نور دی او مراد ته هدایت ته الله هدایت ورکه انکه دے اسمان و نظم کوالو لا بس نظم کو اسمان و نوالو لا خدای هدایت ورکه انکه دے هدایت ته مخلوق د خدای په اختیار کړي دیو ترجمه چې ذکر د نور دی او مراد ته تدبیر دے الله نور سماوات و الارض الله نظام د اسمان و نظم کو چلون کړي دے الله مدبر د اسمان و نظم کو دے نظام الله کریم چلای مسخا ويزر في البلاد ضياء نور اقام به البريه ايموجا ويزر في البلاد ضياء نور اقام به البريه ايموجا دي عالم کې وګورا چې مخلوق کان ټکر نه خوري خدا سوغزاشته چې ساتي کنه او کلی دي خاري تلار چې داخله چکم ډرایورنګ کې دي خو ځان وجني خو خدای و چې لک صبر وکا دي نو پرې د ټکر خورم خو لک صبر وکا اقام به البریت ان یموجا مثل نوری مثال د نور د الله پاک آیت ګران دیخا مثل نوری مثال د نور د الله او دا نور اغا مخ کی نور نغیر دی زکر چه دلتا که دا نور مضاف دی چاہتا رب کریم تا مثل نوری ہی دیگا نا او دا خطا سا معلوم دا چه مضاف و مضاف اللہ کی مغایرت وی دلتا بل سا نور مراد دی اغا نور سرے اے توحید یا نور سر ایمان دے مثل نوری مثال دا نور دا اللہ یعنی توحید مثال دا اللہ دا توحید یا مثال دا اللہ دا ایمان پزر دا مسلمان کی مثال دا عقیدی دا توحید پزر دا مسلمان کی مثال دا عقیدی دا ایمان پزر دا مسلمان کی ایوز اللفظی ترجمہ ہو کمان بیا رسو خبر رکو کامشکات ان پشاند تاک دے فیا مصباح ہن چپائی کی دیوی ہوئی المصباح فی زجاجا مصباح باتی خوا فیا مصباح ہن چپائی کی باتی وی المصباح فی زجاجا او دا باتی وی پسگی پس رکے از زجاجا تو دا زرچ دا زجاجا چی دا ششا المصباح دا باتی فی زجاجا تن پششا کی وی از زجاجا تو دا ششا کانا کو کبن گویا کچ داستور دے در ریون پرقیدن کے یو قدو چ بل کرشوی دے من شجرت مبارکا دا من چ دے دے من نرستو او دا شجرت نمخ کے زیت مقدر دے خوا یو قدو چ بل کرشوی دا دا مصبا من شجرت اے من زیت شجرت دا تیلو دیو بوٹینا دا سی بوٹے مبارکت چلا پاکی خیرہ چولیوی زیتونا چ دا بطل بدل دے دا شجر مبارکنا لا شرقیت چنه دا شرقی ولا غربی او نوی دا بوٹے شرقیت دا باغ مشرقی طرف تا چ اول وقت کی پنور نلگی ولا غربیت انوی دے مغربی طرف تا چ ما خامی ٹیم کی پنور نلگی زکا گورا چ دل تکی بوٹے دل تایی کانا نوچو نر راخی جی خوب دیت نر لگی او چ دل تی نبیان نلگی کوچ دل تایی نوچو نر پروزی نبیان دل تا پنور نلگی اول موږ ته نور سیر وای چې نور راخیږي دلته نور لګي خو دې ځکه نه چې نور پروزی نور دلته یې خودلته نه ای بالکل واسط کې چې نور خیږي نو نور پیوي چې سو پر نور وینو نور پیوي دښا لا شرقیته ولا غربیه نه د با مشرقي طرف تا او نه د با مغربي طرف تا سمانا
نوی مشرقی طرف تا چه پاول وقتی پی نور نلگی ولا غربی یا او نوی غربی طرف تا مغربی چه مازیگری وقتی تی نور لارشی بلکل وست باقی وی چار وقت پی نور لگی ادم نور اثر سر تیلو که شفافیت پیدا کی گی یکادو زیتو ها قریب دا چه تیز دی بوٹی یو زیو پرق بلشی ولو لم تمس سنار اگر چونس انرسی دیتا اور نورن علا نور. لفظی ترجمه خوش وان آیت آسان چه حلکه نو اغدا سده اللہ پا دیس آیت کی دا نور توحید وضاحت تی پار مثال ذکر کرده درا مثال آسان ده لکه دا مشکات نده دا کنائی دا بدن دا انسان نشی او مصباحون چه ده دا کنائی دا سینی نشی او زجاجا دا کنائی دا زغن نشی ٹک شوا نمانه بسنگا که کمشکاتن لکه بدن دا انسان فیا مصباحون چه بده بدن کسی نوی المصباح فی زجاجا او بیا پا دی سینه کی زروی دا سی بمانه که نا بیا پا دی سینه کی زروی بس بیا راش یو قدو تا دی یو قدو کی اشاره دا هدایت ربانی تا او من شجرتن کی اشاره دا کنایه دا استعداد ندا کنایه دا سنشو استعداد نا نمانو که لکا بدن دا انسان چپای کی وی سینه او پی سینه کی وی زره دیکھ شو او پی زره کی وی استعداد او بیا دینا پستا یو قدو او دیتا هدایت ربانی شوی نسمر وضاحتو شو لکا بدن دا انسان چپای کی وی سینه او پی سینه کی وی زره او پی زره کی استعداد وی استعداد نا پستا هدایت ربانی ورد شوی آسان شو نو دمرا دیر شو که بل استعارم بکیو گورو کنات اے مشکات بدن دا انسان مصباح سینه دا انسان زجاجا زرد انسان من شجرتن کی استعداد یو قدو کی هدایت ربانی لکه بدن دا انسان چپای کی سینه وی سینه کی زروی زر کی استعداد وی او یو قدو هدایت ربانی شوی دا سانش لکه خبر اگدول غواری اوز بلا مانا زکو ما دا کمشکاتن نده دا کنایا کا سنی دا انسان نا دا لگ اگداد تا اگد تفصیل ده دا کنایا شوا سنی دا انسان نا او روس را دی فیز و جا جا دا کنایا شوا دزرنا لکه سنی دا انسان چپکی زر ده او مصباحون نده باتی دا کنایا شوا دا ایمان او دا عقیده نا دا کنایه د سنه شو ایمان او د عقیده نه نو کمشکاتن سینه شو زجاج دا زو شو مصباح هغه باطی د کنا او دا کنایه د سنه که ایمان نکا او د عقیده نکا او وجه د تشبیه بکی آسانه ده لکه دا باطی نه ده دا سبب د رڼا ده نو دا رنگ دا ایمان چی ده ایمان عقیده دام سبب در رسیدو دے مقصد تا چی جنت دے لکه باتی بلی گی پرانا کے سرے مقصد ترسی نو چی استا پزر کی ایمان عقیدوی توحید عقیدوی نو دال اخپل مقصد دا نجات تنیز دے کئی مسئلے وانے پوش وئے مشکات کنائے دا سنی دا بدن نشوا سنی دا انسان نشوا زجاجہ دا زر نشوا اور مصباح کنائے دا ایمان و عقیدے نشوا اور دا کو باتی دا او لکه سرنگی چه دا باتی دا ذریعه دا رسیدو دا مقصد تا تیشوان نو دارنگی ایمانو تو ای چه ده دا ذریعه دا رسیدو دا صدا مقصد تا دا اوس دا ذریعه دا مسلمان تشبیح سلسل ورکا زجاجی سرا ولی زجاجی کسو صفات دی دره یو شفافیت دی اے دن و بار نخکاری کچو گلاس تو گورا نو دے پتون پکی اخکاری دا گلاس نئے گلاس دے ام پکی نخکاری دا کچو مخکاری کچ کی تسیشی اغم اخکاری نو دے مسلمان دا سی پکار دے چی دے عقیدہ چی دن نئی نو پا اعمالو اخکاری وی نو دے که شفافیت را رے او شیشا کی بل صفت دا دے نقو بلکل نرما پوشی کنا
چې ماته شي زر او نه ډیره کلکه ده اعتدال دی د مسلمان په زړه کې زړه کې قسوت نشته دی او نه بالکل نرم دی چې د سنت کې ایمان نی ایشوا دې کې دا دوه صفتونه دي اشداو علی الکفار نرحماو بینهم مسلمان پوه شو کنه شفافیتم پکې راوي او نرمه هم دی نه ده او سخت هم نه ده د مسلمان زړه کې شفافیت پکار دی چا کېده چې کومه دن نه وي خدای اثر ظاهر پکار دی او زړه په دشمن باندې کلک پکار دی مؤمنانو سره نرم پکار دی ازوجاجتو او بیا دا شیشا کانا کوکب دریون لکا چې دا یو ستوره دی داسې ستوره دریون پرقیدونکی دی لکه ستوره چې پرقیږي تیشوا او دا ستوره چې کم پرقیږي نو دا لرې نه ښکاري او دا سبب د رسېدو وي منزل ته او دارنګه دا مسلمان په زړه کې عقیده د ایمان دا داسې ښکاري یوقدو من شجرت مبارکه اوس ګوره لکه دا مصباح چې په دې زجاجه کې وي او بل کړه شوي دوی شجر مبارک نه او شجر مبارک څه شی دی هغه چراغ لکه دا چراغ چې دې بل کړه شوي وي په تیلو د زیتون سره دې بلیږي په تیل د زیتون سره نو دارنګه د مسلمان عقیده چې دا هم حاصله شوې ده په علومو د قرآن او حدیث سره او بیا وګوره مبارکتن چې دا برکتی بوټه دی نو قرآن هم برکتی دی او دا برکتی بوټه لا شرقیت ولا غربیه او دارنګه علوم د قرآن او سنت فرض حجاز کې وو حجاز مقدس کې چې ناغه مشرقي طرف ته دی نه مغربي ته او حجاز مقدس نه بالکل مشرق دی او نه مغرب دی یکادو زیتو آیوزیو قریبا دا چه تیل دی دی بوٹی یوزیو پرقراشی دارنگی لولم تمسا سنار پا دی تیلو کی پس پل دانسی کشش دی چه ناسا پا پرقشی اور بلشی اگر چه ور تماچس نی لگی دلی دارنگی دلائل دا قرآن و حدیث پس پل وضاحت کے بلکل واضح دی اگر چه بسوک عمل نکی بیاو گورا نورن علا نور نور دے پو نور باندے سمانا لکسرنگی چدت تیلو رنا لکسرنگی چدت تیلو رنا مصباح رنا سر یوزشی او نور ڈبل شی دارنگی عقیدت انسان مسلمان چدے سر دلائل دا قرآن موافق شی دارنگی دا قرآن سنت دلائل سر چاقل موافق شی او دلو نجم شی نورن علا نور حدسا لکه دی تیل و رنا سرا چه دا او رنا جمشی نو نور علا نور دی دارنگی دا قرآن و سنت دلائل سرا چه دا عقل رنا جمشی او دلائل جمشی نو نور علا نور شی دکادو زیتو آیزیو ولو لم تمس سنار نور علا نور یاد اللہ و نوری من یشا تیشو گنا اے آیاتو کی اخپل نورانیت موجود دے او چی بیا دے سرا عقل سلیم موافق شی رنا ڈبل شوا لکر دے تیلو کی اخپل چمک موجود دے او چی تلے ورطو لگے رنا ڈبل شوا او دارنگی عقیدی دا مسلمان سرا چی دا اعمال رونک پیدا شی نورن علا نور بیا ہر سی نور وی او ما شا اللہ ہر سی بیا نور وی او سنگا نوروی لکه تفسیر سمرقندی ذکر کئی وی از زجاجت نورن و سراج نورن و زیت نور او گر زجاجا زان لرنا کئی او تیل زان لرنا کئی او دیو زان لرنا دا فکذالک المؤمن اعتقاد نور و قول نور و فعل نور او دی مسلمان عقید نور اقوال نور افعال نور ابو العالیه فرمائی چې یتقلب فی خمسة انوار کلام نور عمل نور ومخرج نور ومدخل نور ومسیر الی نور خبر نور دے عمل نور دے اچ دنیا نزین نور دے قبر کی نور دے اور جنت کی نور نالا نور دے نو یاد اللہ لنوری اللہ توفیق ورکی نور دے ایمان لا
مَيَشَاءُ جَعَلَ رَادُوكِ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ اللَّهُ بِأَنَّ أَمْثَالَ التَّوْحِيدِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ فِي بُيُوتٍ دَا فِي بُيُوتٍ دَا ظَرْف دِ چُ مُتَعَلَّق دَ يُسَبِّحُ لَهُ دِ پَارَ دِ اور دَا بُيُوتٍ مَوْصُوف دِ اَذْنَ اللَّهِ صِفَت نَمَانَا يُسَبِّحُ لَهُ فِي بُيُوتٍ فَاقْوَالِ بَيَانِ اللَّهُ لَرَاتُ كُورُنُ كِ سُوق دَارُ سِرْجَالُ فَاعِل دَ يُسَبِّحُ دِ پاکوال بیانی اللہ لرا پکورنو کی کم کورنا اے داسی کورنا ازن اللہ چیزن ور کر دے اللہ پاک حکم کر دے ان ترفا چ جوڑ کرشی او ترفا چ جوڑ کرشی او دا ترفا سنگا اے دی عزت او کرشی ویذکر فی اسمو فیا او یاد کرشی پتی جماعتنو کی نم دلہ تک مداری کوئی ویوز کرو فی اسمو اولو ستشی پدی جماعت کی کتاب قرآن از مداری کا او بعضی علماء کرام فرمائی داسی کورونا ان ترفا فی الحوائج الاللہ ان المساجد لا تدو ان المساجد للہ فلا تدو من لا احدا ترفا فی الحوائج الاللہ چپردی کے پورتکنشی حاجتنا اللہ تا یا مانا ان ترفا اے ترفا الاسوات بتلاوت القرآن غرائب کرمانی لکی یا ان ترفا چه ذکر کرشی پدی کی نمد اللہ چه لا الہ الا اللہ دی غرائب کرمانی یا سو فی بیوتن پاکوال بانی اللہ لرپ کورنو کی دا سی کورنا چه اللہ ازنور کرے دے چو چت کے دا کورنا اے خود جوڑ کرے او تر دې چې تفسیر الرحمن پکې لیکي چې قوم قومي هم پکې ولګوي وایو ذکر افیا اسمو او یاد کړئ چې په دې کې نوم د الله په توحید پاکواله باندې الله لرا فیا په دې کورونو کې دا بندیان بل غدوی ولا سال سار ما خام رجال دا فایلو د یسبحو کنا اصل معنی خو بداس شي یسبحو له رجال بل غدوی ولا سال پاکواله باندې الله لرا رجال سارو ما خام چرتا فی بیوتن ازن اللہ ان ترفا ویذکر فی اسمه پدا سی کورنو کی چلا حکم کر دے چو پدی کور کے زمان اوچت کا پدی کور کے زمان ذکر اوچت کا پدی کور کے کلمہ پزور او آیا دعوت ور کا خلق ہوتا ایا ترکیب کے دا فی بیوتن خبر مقدم کا او دا رجالن نکل موصوفا مبتدا مؤخرا رجال فی بیوت معنی بشی نارینا رجال دی پکورنو کی دا سی کورنا حکم کرد اللہ دیغیدو چطولو تیک شوا او حکم کرد اللہ پاک چیاد کرش پائے کے نم در رب تیک شوا پاکوال پین اللہ لرا دا رجال پدی جماعتنو کی سارو ما خام دیم ترکیب لا تلیم مستقل کلا او صفت تا رجالو دا رجال دا سیدی چه غفلت کی نشیہ چولے دوی لرا نغافل کی دوی لرا تجارت او نلین دین دا اللہ دا دننا و اقام صلاح تیدا کولو دا مزنا ورکولو دا زکاة او یریگ دوی دیومن اے عذاب یومن عذاب دلوی رضی چه وابوڑی پای کسرنا ولب سار استرگی دری سمانا تتقلب مانا مسترب بشیخا گڑ وڑ بشی پریشان بشی شدت خوفنا القلوب زند مخلوق والابصار استرگی چکری بری بشی لیجز یوم اللہ دا علت تید دی یوم راوستو دی پارا دا یخافون یومن دا رز با اللہ ولی راولی دیل پار چی بدل ورکی اللہ پاک دا بیتر اغا آمارو چی دوی کردی او زیاد ورکی اللہ دوی لدخ پل فضلنا اللہ رزق ورکی چالا چی خوشی بغیر دی صحابا بی صحابا والذین کفروا دا جواب دا سوال دے اپا دی کی دا مشرکانو دا اعمال مثال ندی یو رنبے مثال دا مشرکانو اعمال پا دو قسم دی یو قسم آگا دے چی ظاہرن خخکاری حقیقت خراب دے لکا دا شرک شا ایک گمبت جوڑی رامدہ شوی چرگان علالی گڑان علالی دا بظاہر خخکاری و حقیقتی اس نہ لے او دیم قسم اعمال ظاہرن و باطنن اگر خراب دی لگا تحریمات سل
یا تقسیم د حیواناتو او یا لکه نظرونه د زنانو د ګډا په زیارتونو باندې. او شیخ لیکلی دی په درس کې بناشنا قصې کولې. او شیخ په خپل تفسیر کې لیکلی دی چې بعضی مشرکین داسې کارونه کوي چې قلم په نوک باندې راوړونه حیا مانی ده. اما د توی چې ګډا کوي انور الاخری خا نوالذینا مثال د اعمالو د مشرکانا د مشرکانو د اعمال مثال والذین کفروا آکه سان چې چا کفر کړ دې اعمالم اعمال د دوی چې دي کسرابن پشان د شګو ګل دي کسراب پشان د برېخنا د شګو ګل بقیاتن په موار میدان یحسب الظمآن ماء چې ګمان کوي په غیبان ته کې ده ابو بس دې حتی کې دوه ترجمه دي د جاءه او لم یجده د دې دواړو ترجمه سره تراځي دا حتا د ګمان کوي خ تر دې اذا جاءه چراشي دې دې سراب تا لم یجد شیئا هیڅونه مومي نو چې کله جاءه کی ضمیر سم د سراب تراځي شي او لم یجده کوم ضمیر سراب تراځي شي د عبارت مقدر کې امانی تبغو کې دي هغه کسان چې کافران دي اعمال دي پشان د شګو ګل دي بقیاتن په میدان چې ګمان کوي پای باندې تګد او بو حتا تر دي اذا جاءو چې دا تګي راشي دې سراب تا سمجه دې شیا نمومي حصے او برېښنا د کنه پړق دي په ګرمه کې زیوی چې دا خو با دریاب دي زم خو په اوس کما او بلا من بکی او یه زان با پکی سوڑ کما چراشی نو اسنی جواب مقدر دی عبارت فضا فکدالک الكافر لا یجدو من جزای عملی شیعا بس فکدالک الكافر لا یجدو من جزای اعمالی شیعا دارنگ کافر دخپل دا اعمالو نبی اسمو انمومی اعمالی پشان دا سراب دی لیلی نگوری نو پڑکیگی نو تب تګ وی چې دا وګو دریاب دی منډه وی چې راو بس کم چلا شین هیڅنی او دارنګ چې دی د مشرک اعمال دی دوی جمعه جوړ کړي ماسه جوړ کړي ګمبات جوړ کړي سنګان حلال کړي اما کو ډیر کارونه کړي او چې مرشي لمیږي شه ا بیا هیڅنی بیا بنا کرم د سنغاری ګولونه چې با سم سورشن بیا ویسی سې لاګونه د سین په غاری باندې با چر کړي د شرک په غاړې باندې اعمال چرته فائدہ درکې دیمه توجی چې جاءه او لم یجد هو زمائر الله تراجی شي نو حتا تر دې پوری اذا جاءه چې دا مشرک راشي الله په دربار کې حاضر شي لم یجد هو نو نمومی دا مشرک شیان هیس عمل ووجد الله عنده او عمومی الله لرا عنده پا نیز دا جزا دا عمل اخپل ایندهو پا غزی دا جزا دا عمل اخپل فوفا و اصحابا واللہو لپورا سزاور کی واللہو سلی صاحب ستیک شوا او کا ظلمات دا مثال دیم دیں دا عقیدی دا مشرک مثال او کا ظلمات یا مثال دا عقیدی دا مشرک پشاند تیرو دے فی بحرین پا دریاب کی داس دریاب لجیین چرٹیر ڈونگ دے یخشا موج چپٹکری دیل را چپو من فوقی اپوت دی موجنا موجن چپی من فوقی پوت دی چپینا صحاب دنگوی وریز او دی قتل ما تو وقی دا دریاب دے ڈونگ یو سرے پٹونگ دریاب کی ولار دے دریاب دے ڈونگ پا دنگ دریا بانی دی موج پا موج بانی دی بل موج پا موج بانی دی دند او چی دن شی دا دمر تیری شوی نتا زان کتیشی یا سو کتیشی دن پی جنه پا دی دریا بانی چی کم دن راشی ورز غنی راشی ظلماتون تیری دی بازو ها فوق باز بازو تیرونا لپاس دی نورو تیری دی دارنگی او گورا حال دا مشرک دی دا لجی جن نده دنگ دریاب دا کنایا دا سنی دا مشرک نا ارنبانه موج
کنایه د جهل نه ده، دریم موج کنایه د عناد نه ده، او صحاب کنایه د پردې د زړه نه ده. وځه قتل لکه مشرک دی فی بحر اللجین، په دونګ دریاب کې دی، مانا شرک کوي او مشرک دی، رخ شوی دی په دونګ دریاب د شرک پروت دی. بیا پسې نه د انسان موجون چپا د جال ده، اپورتا چپی دا جالنا موجن چپا دا عناد دا، اپورتا چپی دا عناد نا صحاب پردہ دزر دا. مجھے قتل اے شک شک جال، شک جال عناد اپورتا بھی پردہ، دیتا بھی ہدا سنگ را کشی. ظلماتن بازو افوق بازو اذا اخرج یدہو، او کلچ دیرا بار کی لاس اخپلہ، لم یکد یرا قریبن د چلاس وینی خپل. ومن لم یجل الله نورا، چاله چلا نور نی ور کړي نورا دین او ایمان زادوی، چې چاله الله نور د ایمان او نور د دین نی ور کړي، فمالو من نور، هغه لپاره هیڅ نور نشته. نو ګورا مکه د مسلمان انواز بیان کړه، او دلته کې د کافر حالات وګورا. کافر حالت څنګه ده؟ مفسر لیکي دا کافر تو گورا ویسرنگی دا مؤمن نور دبلو، دارنگ دا کافر ظلمت دبل دے. قولو ظلمتن وعملو ظلمتن واعتقادو ظلمتن ومدخلو ظلمتن ومخرجو ظلمتن ومسیرو الى ظلمہ. سبحان اللہ. ابیایو گورا دا کافر تشبیح پا دنگ دریابی ورکرا، او آزاد کافر مشابق الامواج سرا. سبحان اللہ. دیوئی گورا اعتقاد دا مشابه دا کافر آئے مشابه که دریاب سرا، اور آزاد کافر مشابه که چپو سرا. ایفی بار اللو جیین زرش علک اللہ استے اوسترگی دی اور وگن دی، موجن فوقی موجن فوقی موج، ای دننا مور دے، لاسنا بندی، سترگی بندی، قلعی بندہ، ختم اللہ علا قلوبهم کے داخل شا. مسئلہ وانے پوش وئے فمالو من نور او دلائل اقلیا، علم ترا تا غور ندکڑے اللہ ذات چپا کوال بانی اغیل را، حرق مخلوق چسمان نوک دیو پزمکا، وطیر مارغان صافاتن چو غر ان کی دو وزرو دی، صافات غر ان کی دو وزرو دی. کلن هر یو دو دینا قد علما صلاتو، معلوم کرده دا بلند اللہ و تصبیح دا خودی سنا، اللہ علم دی بما یفعلون. شیخ القرآن بمانا کولا قد علما کلن قد علما، هر یو دو دینا معلوم کرده صلاتو بلند اللہ، نمارغم اللہ بلی بلن معلوم کرده، انسان اللہ بلی بلند اللہ معلوم کړل، او تسبیح او تسبیح او تسبیح الله، هر څو تسبیح الله بیانې خپل خپل انداز سره. یا مانو کا چې مفسرین زاد المسیر وغیر لیکي، الصلاۃ لبنی آدم والتسبیح لغیره زاد المسیر وی، نو کلن قدل ما الصلاۃ، هر یو د بنی آدمونه دی معلومه کړی دا طریقه د عبادت الله، صلاۃ طریقه د عبادت الله، و تسبیح او غیر د بنی آدمانو نا هغه معلومه کړی دا هغه طریقه د سناویلو د الله. و ایم من شین الله یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحه والله علیم بما یفعلون، خاص الله د اختیارات اسمان نظمکو. و الى الله المصیر، علم ترا تا غور نه کړي ان الله یجی صاحب دلائل عقلیا، الله پاک شری ورزی، ثم یؤلف بینه، بیا الله یو زیوال کوي په میاں دوره زکه، ثم یجعل رکاما، بیا الله ګرځي دا ورزه رکام لاندې باندې، فطر الوطان ګورتا غټ باران، الوطا غټ باران ګورتا ساس کی یعنی غټ باران، یخرجو چراوزی من خلاله من ذی ورزنا، وینزل الله پاک وری من السماء دبرنا من جبال دغرننا، فیها چې په اسمان کې دي، اسمان کې غرونه چاته نه لږ. علما کرام فرمایي من جبالنا ذکر د مشبہ به دي، امراتنا مشبہ دا غرونه مشبہ به دي، او ورسره مشبہ معنی دا
وينزل من السماء الله وري باران دبرنا دسنا من سحاب يشبه الجبال من سحاب يشبه الجبال آغا ورزنا چ مشابه دغرونو دي آورزنا چ پشاندا غرونو غټي غټي دي نقل المانی وي من جبال من قطع عظام تشبه الجبال آغا ورزو غټو غټونا چ مشابه د غټو غټو غرونو دي اور الله پسمان کې ټینګي کړی دي الله الله فيها چوي په دې باران کې آ ممبر زند کلونا فسيب بي ميشا رسول کې الله دا غلي چاته چرادو کی او اړي دا غلي دا چانا چراده دغه بچاو کی یکادو قریب دا سنا برقي فرق د برېخنا یذب بالابصار چو تختی نظر دسترګو او ګر اسمان څنګه پرقي ادا پرقي سوک یو عالم وي چې نیم خبر پدري سينو چې دا برق چرته ناراضي او دارا چرته دي اباراند چرته نوريږي عجیب نظام د باري تعالی دی الک پدیمینز کے باران دے خواہ پدیمینز کے باران دے منگا حج سفر نا دن جدین اچھ جازو چت سے نو بارانو تک منگو قتل نور لگے دل گورو قتل ورے اصلا اللہ حکم آوریز جو دکی دو بو قتل دی او دمر قتل لکتا جی دا آوریز اخکار دمر دین جازو چت لی او دل تن اس زنزیر منزیر نیشتے او دا دکی ورے اللہ پاکنگی کری بی او دا تابانی وری گی الله اکبر من قطعین عظام تشبه الجبال یقلب الله الليل والنهار الله بدلی را بدلی شپورز بشکا پا دی کبرتون دی لولی لقصار خواندانو دا اقل تا والله خلق دلیل اقلی والله خلق کل دابا الله ذات پیدا کردی هر یو دابا مما اند ابونا که دا ما اینا دا اب مراد شی نبیا دا اوبچی دی دا دی هر یو سیز دا پیدایش دا هر یو سیز دا مادی جز دی نکو جالنا من الماء کل شین حیین او که هر ما نمراد ماء مخصوص نطفش دا تنکیر دا ماء انچ دی دا لوی دا افراد شخصی نبشی اللہ پیدا کری دی هر قسم دا بی من ماء ان دا اوبونا دا اوبا جز دا ماده شون یا من ماء ان دا نطفینا هر شی دا نطفینا دے هر شی دا خپل خپل نطفینا دے نو تنکیل و افرادی شخصی بشی هر چی خپل خپل نطفینا فامین هم باز دا مخلوقنا آغا دی یمشی چی سفر کی یعنی گرزی علا بطنی پا خپل خیتا او باز آغا دی چی گرزی پا خپو بانی دو خپو بانی او باز آغا دی چی گرزی پا سلورو پیدا که اللہ چی سو غواری اللہ دی خوخ کی اللہ دی پرتبان قادر و زیده که گونا یمشی علا بطنی آغا شی چی روان دی پخبل خیتا و دا خو مار دی و یمشی علا رجلین و پا دو اخپو باندی و یمشی علا اربا ساوری انسان خو اشرف المخلوقات دی و دی اول که ذکر والی نکر علاکه مقصودا نا ازان دا قدرت دی و که تو چی پخبو و گونا با اللہ دا شی پیدا کردی چی پا خیت روان دی سمانا او گرم مارتا سمرا تیز روان دے پخیط روان دے بیاو گر انسان تا چرکتا او گرا پا دو اخبو روان دے انا بیاو گر نور حیواناتو تا چدا پا سلور اخبو باندے خدای نظام دے دو اخبیزے کمزوری پا نسبت تا سلور اخبیزے سیکل چی ولاری تا پیو خجنو نشی خطے موٹر چی ولاری تا پا کین خوبم کولش آئی سیکل دو اخبیزے د چا د سر ناخپی نشته د چا دودی او د چا سلور یخلق الله ما شاء پیدا کی چې څنګه خوښ شي څنګه زنځه په پیژنې کنه هغه زنځه او دغه وګوره اخپی د شمار لشي او سرطان په پښتو کې نومې خنه ده هغه سرطان وګوره هغه دغه څومره غټي غټي اخپی دي پیزه اخپی یخ دینم سیوا او وګوره جال د اخپو جوړ دی یخلق الله ما شاء ان الله على كل شيء قدير لقد انزلنا بينات ترغيب للقران مگر علی گلی دی آیت نوازها الله پاک توفیق ور کی چاله چخوا غشی الی صراط مستقیم ده حق لاره ده توحید لاره و یقولون آمنا دی زنا دی میسه شروع شو او دی کی دو باب دی
اول باب وہ پنز وستم آیتا پورے پدی کے تقابل دے پما بیند صفات دا مومن اپا ما بیند صفات دا منافق. اول گورا ویقولون آمنا ویدا منافقین چمنگا راو اید ایمان پا اللہ و رسول واتانا منتاب داری کردہ سم یتولا فریق منهم بیا مخاری یو ترگی دو دوینا بعد ذالکا پست داوی دا ایمان نا ذالکا اشار آمنا صدقہ پست داوی دا ایمان نا حال دادے وما اولائک بالمؤمنین انی داخل ایمان راورن کی ایمان پکی نشتے. و ازادو دیکھ دا منافق دا مزاج ذکر دے منافق دا خپل طبیعت پس روان دے وزادو الاللہ او کلچ دویل دعوت ورکرشی الاللہ دا اللہ توحید تا ورسولی دا پیغمبر سنت تا یاکم بینہم چه فیصلیو کی تا پیمین دو دوی ازا فریق من موریزون ناگانی او طلگیت مخاری لکو زم خل شریعت نمخاری چه ورطوی راز قرآن تا او راز سنت تا موریزون ای راز کئی راز یر دا وقوی دو دوی مناسب تا قوانو دا بایم ویکو لهم الحق اکیل پا دی خلقو فیدہ دنیویا فیدہ دنیویا یعتو الی مزنین رازی دی قرآن تا مزنین مسرین زر قبل ان کی یاد شد لیکن دی وقت بلکل دعایت کو لگوا منافق مزاج کلاچ دا منافق توائے رازد اللہ دا قرآن و سنت تا چه فیصلی کو نموریزین موریزون اکیوی دی حق یاتی لئے مزنین لکا مثال تا زمان مخیم در کرو لکا پا دی زمانہ کی یو سرے چو چانس رسا کیسی دا پولی پٹی ملیشتے نا تا پوسو کے ملیشتے با دی سرے سرے میں دا پٹی جا گرہ نا تا دی چار رسی پا میراس کے دی زم دا فلان کی زمان درجہ دا دی فلان کی دا پٹے دی تا پا میراس کی رسی ملیشتے چو سراجیو کا تو انہ رسی شریعت پا ورس رکو مسلمانان جو شریعت میں اور سرکو ما قرآن و حدیث خود سل پار را لے گر دے یا تو ون یکو لهم الحق یا تو الی مزنین اچیو الحق راضی پا منڈا قبل ان کی وی او کہ تپوز کے ملیس سے دی شریف سے پلی پٹی کی جگہ را او دا دی چار سی چی سراجی ملیس سے وہ کہتے علیک استاخونے سی دا غیر سی دا سی خوب آسان ورطا نپری گی دم دا کر چرے سل جوڑ دی مقدمہ بور سکا کوبا دیوانی مقدمہ کہ ما تا ملاو نشی کنا خودی بمرانا و نخوری رب بیمہ کسا دغس دیکھ نہیں راشا قرآن و حدیث تا موریزون او کی حق دی دیوی نمزینین افی قلوب مرض از دیدوی پجون کے مرض دا استفام توبیخی لپاد زمبے علیک سدی دلوائی لیوانی بچیا افی قلوب مرض استفام سدی پاده لتوبیخی وزم آیا دی بیماران دی وای امیر تابو سوانا ایا پشکی دی ام یخافون یا یریگی ان یحیف اللہ علیہم و رسولو چه زیادتی بو که بدوی اللہ و رسول بل سوانا تین یریگی نا دا نیریگی چه اللہ رسولو پی زیادتی ہو کی اولائی کوم الظالمون دا ظالمان دی چه ظلم کردی پا خپل نفسون باندی پا کفر سرا او ظلم کردی پا خپل زان پا اعراض حکم در رسول اللہ نا زاد المسیح لکی ظالمون انفسهم بالکفر و بالاعراض عن حکم الرسول صلی اللہ